دا احتجاج کون کی دا پاکستان سٹیل مل سخا استلیشوی ملازمین دی چپا کراچے کی ہر روز دیاد مل مخطا احتجاج کبھی دا نومبر پمیاش کی پاکستان سٹیل مل سلور زرا پینزا سوا سلور سلیخ کارکون کی لنو کرو اویستل لدی اڑان دی دا جون پمیاش کی وفاقی حکومت لیاد ادارے نہ زرا درے سوا پنزوس کارکون کی دا ویستلو پریکرا کڑی وا دا حکومت راگلے دے وعدہ کڑیو میں اخل کو تو نوکرانے ویر کو بے فالتو بے لواجہ رکھل گئے اوکا جلو اس وجہ نو لیٹر ورتا راستہ والے اس دا دے علاقان دی دے معشومان دی اگے سبق کے سنگی آئی پلار ترخان دراسی اگے سبق کے سنگی آئی اگے فیس پو سنگی ادا کیجی دا حکومت نو راگلے دا وعدہ کڑی وا زب خلکو تو نوکران ویر کم زب خلکو تو کورونا ویر کم دے چاسر کورونا دی اگاوا نہ خلی شپگ میں اشتو ورگے ٹیم منس کے ویر کو کہ شپگ میں اشتو بتاسو کورونا خالی کے اور شپگ میں اشتو پورے بتاسو ڈبل کرایا جمع کوے اور خلکا دم رتنگ شبی دی اس اگے سر کورونا نشتے اگے پر اڑونو سملی خود بندرونو مرکزی وزیر علی زیدی وائی چې د پاکستان سٹیل مل څخه ملازمینو د وستلو فیصله د ملک او د یاد ادارې د ګټي لپاره کړی دا لوګ نکاله کوئی خوشی سے تو نہیں نکاله حکومت ل سٹیل مل څخه کارکون کی په خوشاله نه دیستی خو موږ غواړو چې سٹیل مل باقی پاتې شي او و چلیږي او سباله پکې د خلک واپس برتی شي پاکستان سٹیل مل 200 شل ارب روپے تاوان کې روان دي او دا ځکه چې دلته سیاسي برتیا نشي وی دا ستمبر پمیاش کی دا اقتصادی ہمکاری کمیٹی دا پاکستان سٹیل مل سخا دا وستون کی ملازمینو دا مالی مرستی لپارا دا گولڈن ہینڈ شیک پنم 19 ارب روپو منظوری ورکڑی وا ہو احتجاج کون کی وائی چدگا مالی مرستی ورسرا نکی گی دلتا پاکستان سٹیل مل اسٹیبلشمنٹ سے کم لیٹر رخ کلے دے این ڈی زی ڈیوز کلیئر کولو دا پارا آگے کہ واضح دا لکلی دی تاسو راشی او یوم میاش تنخواہ واخلی پدے باندے مک تاسو فارغ کراچی کی دا پاکستان سٹیل مل دا ملازمینو اتحادیہ وائی چکہ حکومتی دا نوکرو دا ختم دو فیصلہ او یا ہم نوری غختنی انمنلی نو اسلام آباد کی با پا گٹا کچا احتجاج پیل کری نیاز علی مشال ریڈیو کراچی